په خوب مې نن خوشحال بابا لیدلی و، په خوب مې نن خوشحال بابا لیدلی و، بیا مې نر ننګیال بابا لیدلی و. غوږ یې راله تاو کړو وی چې مالیکا نور دې له احساس شعرونه مالیکا، بند کړه نور بکواس شعرونه مالیکا، ګرځي دې هم دغسې برمن ښه دي، پرېږده د لباس شعرونه مالیکا، ښه دي چې مغل یې په سر وخیژي سم لکه غوبل یې په سر وخیژي، ښه دي چې بې ننګه بې ناموسه شي، ښه دي چې یې نوم ورک له قاموسه شي، ښه دي چې غلام ابن غلام اوسي، ښه دي چې همدغسې بدنام اوسي، ښه دي چې ولاړ باڼه یې ښکته وي، ښه دي چې بې پته وي لاپته وي. ما ډېره په مینه احترام ترېنه وکړله پوښتنه چې بابا ولې؟ هغه راته وی چې ړوند یې نه وینې، نه وینې چې ساسې مې د زړه وینې، داسې و د پت پالونکي داسې و، داسې و د تخت نیونکي داسې و، داسې و زاړه پښتانه داسې و، داسې و درانه پښتانه داسې و، څه دي چې له ما نه پاتې شوي دي، څه دي چې له ما نه پاتې شوي دي، لا د بل بابا نه پاتې شوي دي. کومه فلسفه د ژوندون داسې ده، کومه یوه جذبه د جنون داسې ده، کوم د قومیت سبق چې پاتې دی، کوم د جامعیت سبق چې پاتې دی، کومه د عزت خبره پاتې ده، کومه د غیرت خبره پاتې ده، کومه د عزت خبره پاتې ده، کومه د غیرت خبره پاتې ده، کوم د حیواناتو علم پاتې دی، کوم د نباتاتو علم پاتې دی، کوم افکار له ما نه پاتې شوي دي، کوم اشعار له ما نه پاتې شوي دي چې ما ورته لیکلي په کتاب نه دي، ما ورته پرېښلي په نصاب نه دي، نو کوم قدم یې زما په قدم ایښی دی، کومه یو خبره یې منلی ده، کوم قدم یې زما په قدم ایښی دی، کومه یوه خبره یې منلی ده، ما چې د ژوندون په لار ویلی دي، کومه یو سندره یې ویلې ده. چا مې ننګ ساتلی د ننګیال فکر، چا بریا اخیستله بریال فکر، چا توره اخیستله توریال فکر. شته څوک چې د وخت پاگل راونیسي، شته څوک چې د حال مغل راونیسي، شته څوک چې اغیار له سڼو ونیسي، نن چې استعمار له سڼو ونیسي. څوک دي چې زما په پیغام پوهه دي، څوک دي چې رښتیا په پیغام پوهه دي، بس خو صرف دومره ورته ووایه، بس خو صرف دومره ورته ووایه چې اوس مې هم که دا خبره ومني، صرف دا یوه خبره ومني، نو ګوره چې بیا څومره عزتمن اوسي، ګوره چې بیا څرنګه پتمن اوسي. ننګ دې تل په خپل وطن وقام وکړي، صرف د یو بل د احترام وکړي، زړه سره د یو بل ته سلام وکړي، زړه سره د یو بل ته سلام وکړي، یو بل ته سلام وکړي.